چغاکه. غیژی کلتوری توکی او وطنونه. دا د کویټې ښاروالۍ په انګړ کې د پښتونخوا نېشنل عوامي ګوند تر نظارت لاندې د پښتون کلتور نړیوالې ورځې نمانځغونډه ده. په دې نمانځغونډه کې د سړو تر څنګ د ګوتو په شمېر نجونو هم ګډون درلود. طالبان چې کوم په انجونو باندې سختیانې کوي، سبق ته نه پرېږدي، نور کارو ته نه پرېږدي، نو موږ کلچر دا دی، موږ دا وایو چې دا دارنګه طالبان هم دارنګه وکړي، تا انجونو پرېږدي، مخ ته تعلیم وکړي چې هغه هم شعور حاصل کړي. د پښتون کلتور نړیواله ورځ د پښتو اکاډمۍ کویټې تر څنګ د هیواد په بیلابیلو سیمو کې نمانځل شوی. دا ورځ د یادې اکاډمۍ تر نظارت لاندې په کویټه کې د یو نړیوال کانفرنس پر مهال په کال 2015 کې اعلان شوی. دا پښتنې کلتورې نړیوالې ورځې 23 سپتمبر ټولو افغانانو پښتنو ته د زړه له تله مبارکي وایم. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې 23 سپتمبر په 2015 کې په کویټه کې پښتو نړیوال لوی ادبي کانفرنس و، نو هغه وخت دا ملي شهید عثمان خان کاکړ چې په اسلام آباد کې وو ما ته وویل په ټلیفون چې ته دې عالمی کانفرنس کې وړاندیز وکړه چې د پښتون د کلتور ورځ دی معلومه کی. دا بیا په صادق شهید لوبغالي کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند غړي دي چې په ډاله باندې اتڼ کوي. د بنو څخه راغلی یم. هر کال چې په 23 د سپتمبر دغه کلتوري ورځ په کوټه شي په پراخه کچه باندې لمانځل کیږي. بیلابیل قبیلو خلک، د بیلابیلو خیلو خلک، د بیلابیلو سیمو خلک، بیلابیلې لوبې او بیلابیل کلتوري شیان دلته نندارې ته وړاندې کیږي. نو د دې دپاره موږ هم دا وار هڅه وکړه چې په دې کښې برخه واخلو او د دغې سیزون نه خوندونه واخلو. له ګډونوالو څخه یو ځوان سیاستوال د دې ورځې پر ارزښت له امریکا ژغ سره خپل نظر سدسی شریکوي. د خپل کلتور د خپل وجود احساس بل ته ورکول و نورو قومو ته دا احساس ورکول چې پښتون یو بیل قوم دی، که څه هم دی په یو داسې ګلدسته کې اوسي، له نورو قامونو سره دی ژوند کوي، خدای بیل ثقافت لري، خپله پښتونولي لري، خپل جلا کوډ آف کنډکټ لري. د دې له وجې څخه د پښتون د کلتور چې کومه ورځ ده دا لمانځل ډېره ضروري ده. د پښتون کلتور نړیواله ورځ د کویټې تر څنګ د هیواد په بیلابیلو برخو کې د اختر د خوشحالیو په څیر ونمانځل شوه. سالمین، خپلواک، امریکا ژغ، کویټه.